تاسو خو به زمونږ د کنټرول دا کارونه په مختلف شکل کې اورېدلي وایي. که چېرې دې ګاڼو کې خپل سیټونه لګېدلی وای د ګوډې دې ګاڼو کې او د دوی یوه غټه منډۍ وي او په هغې کې کنټرول وي، نو هغوی به څنګه کالونه کول؟ هغوی به څه په دې طریقه باندې کالونه کول؟ کنټرول پر آل ایس ایچ اوګان موبایل ګش ناکابندي ریډرز ګورئ وګرځئ. افسرانې بعد بار بار دا حکم کوي چې په خپلو علاقو کې وګرځئ چې د چا په علاقه کې څومره هم د ګوډې ګاڼې دي. بای د دې پیرس نن څلور بجې کنټرول ته راولېږئ. ور کنٹرول زمونږ د ګاڼې نه دوه چوک مران بدل شوي دي. مونږ ته متبادل دوه چوک مران تر اوسه پورې را ونه رسېده. نن درېمه څلورمه ورځ ده چې زمونږ مرزا صاحب لګیا دی په خپله باندې جوړ کړلې. سیون تاسو ته د دې په ځای باندې متبادل دوه کسان در بدل شوي دي. د جبر علاقې ساول ډېر نه یو نورې 1677 بل فقیر 420 ډېر تر زوانې ولې منډۍ کې بولي شروع ده سر او کان یار امیر صاحب راته وی ګوړه زر تر زره راورسوه ته کوم ځای کې وی؟ ما بولي دي سپی شاته د ګوړې د بوجې د پاسه ناستو کنه چپو زر تر زره ځان سوم یار کم نه وخت کنټرول پر پایو ونې ټاو پس راځه پایو صفا دی اورم. تاسو د رمبو لپاره درخواست لیکلی؟ درخواست لیکلی منظور شوی دی راته کنه؟ پایو ګوره ستاسو رمبی او چاڼونه راغلي دي. پی چې کوم یو سپی نن ډاک پسې راځي هغه له یو غټه بوجۍ ورکړي چې دا رمبی او چاڼونه همدر ور کنټرول پر آد ریډرز موبایل ګش ناکابندي ګورئ سار سار ټیم دی. دا ګشتونه را درنه کېدو نه مخکې مخکې دا د یری خوا دا د پترې ټوپونه دا د خیرې ځګي نه چک کوي بهیي که دغلته سسپي مي دا اوس غلوئ. ور باقي 15 منټ پاتې دي. ګورئ باقي 15 منټ پاتې دا پیړماران را پاسوئ. ور بیګاله زمونږ د امیر صاحب دویم ګشت دی. خیال کوه پیړمارانو جو ماران د بیدار ساته او موسم خراب دی چې په ګنوب در ټوپ د پاسه بترې پرته وي او داسې کار وکړه چې دا ترې په خوا کې کم از کم درې یا څلور لمبي خامخا وساته. ون تری رپیټ ټول سپار کنټرول ون فایو ون فایو سپا دی ورو کنټرول دی فوره لکې نه مونږ ته مونږ قرض مسالېدار ګوړه غوښتې ده او بل کنټرول هم د صابونې دپاره ویلي دي. مونږ دپاره څه حکم دی؟ پایو ګوره د افسرانې په دا حکم دی چې تا حکم سانی هر قسمه مسالېدار او ساده ګوړه بند ده البته کنټرول ته رالېږلی شو. ونه ون سپا دی ورو ونه سپا دی ورو ون دا کار دې اورېدو نائن امیر صاحب ته دې وایه ستا په ګوړه کې بار بار د خیرې شکایت راځي او د رنګاټه امیر صاحب ته دې اوس اوس ووایه د سره د خپلو رمبو او چاڼونو دین کې زیري کوه تا ته ګوره ګاڼې سنبالوړې. کنټرول 1 2 آل سٹیشن ویٹ آل سٹیشن ویٹ بچاو ګره سو اٹھتی او سره نه ته بدی لاړ یار یار وارلس والے لکچپ کې نه چې سړی د پوجي ولګي کټونه مشلول سو اٹھتی.